سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ CC 2019 پښتو کورس 5مې ویډیو ته مو ښه راغلاست وایم. دوستانو په تېره ویډیو کې موږ پر سلیکشنز باندې خبرې وکړلې، ریکټینګولر، مارکیو ټول، الیپټیکل، دغه رنګ هم د څلور سره دا ټول مو وویله او په دا اړه باندې مو بحث وکړئ او دغه رنګ عملي کار مو هم وکړئ. نن راځو دوستانو لیزو ټول څخه شروع کوو. دا چې داسې دوستانو دا ټول تقریبا د دې ځای څخه بیا تر کراپ پورې دا ټول د سلیکشن ډولونه دي، خو د سر څخه بیا تر لاندې چې کله تاسې راځئ دا اسانه کېږي نور هم. نو لیزو ټول بیا تر دغه سلیکشن یو څه اسانه دی. راځم دغه اول لیزو ټول چې دی دوستانو دا داسې کار کوي لکه پنسل. اوس تاسې ورته وګورئ، زه به د عکس لږ زوم کړم. ټول د سلیکشن دپاره کارول کېږي. فقط پنسل چې موس چپه کلیک تاسې ونیسئ، بیا وروسته د موس دا کرسر داسې کش کړئ په دا ترتیب سره ګورئ. بیا دی د سلیکشن کوي په خپله. خو یو شرط لري چې بیرته به خپل ځای چې تاسې شروع کړی دی بیرته به هغه ځای ته تاسې راځئ. دا رقم اوس تاسې کولی شئ چې دا بل ځای یوسئ. مطلب دلته به زه دغه لایر ایسته کړم، تاسې وګورئ. کولی شئ چې د دې څخه بل ځای استفاده وکړئ او بل ځای دا انتقال کړئ. په دا رقم دی دا سلیکشن سر ته رسوي. بل چې دی پولیګونل لیزر ټول دی، دا په دا ترتیب کار کوي. دا تر دا بل په دې خاطر لږ اسانه دی چې سره غلطیږي نه ده، فقط په کلیک باندې کار کوي. چپه کلیک چې مو کله یو ځای کلیک کوي تاسې وګورئ، دلته زه کلیک لګوم بس خلاص، نور نه بیا راځم نور کلیکونه ټول په کلیک باندې کار کوي. هر ځای چې تاسې دلته زه درېږم باید کلیک ولګوم، داسې کلیک کلیک. په دا ترتیب بیا دا زموږ سره کار کوي. دا به هم بیرته خپل سلیکشن چې تاسې شروع کړی دی په هغه ځای کې به تاسې بیرته درېږئ. تاسې وګورئ. او بل دریم ډول چې دی هغه میګنیټیک لیزو ټول دی. دا یو څه ډېر کارول کېږي. دا بیا ګر سره کلیک هم نه غواړي او نه هم د پنسل شکل لري. دا اتومات لکه اینروبا داسې کار کوي. تاسې وګورئ، زه پر دې ځای باندې لږ به زه د عکس زوم کړم. بس کله مو یو ځای کلیک ولګوئ نور نه فقط دا ماوس سره کش کړئ، دی خپل هغه ځایونه په نښه کوي. تاسې وګورئ ټول دی پر دغه رقم ځای باندې، پر دغه رقم عکس باندې چې بیکګراونډ یې سپین یا یو رنګ یې دی ښه کار کوي. نو راځم ګورئ، نور دی ټول خپله سلیکټوي. زه نه کلیک لګوم او نه هم دا بل پولیګونل ټول دی. دا بس ټول په کلیک باندې کار کوي. که چیرې یو ځای غلطیږي دوستانو ستاسې څخه، مثلا دلته داسې یو ځای غلط سو، نو بیا بیک سپیس کلیک کوئ، بیرته هغه پوینټ دی پاکوي. راځم ګورئ، دی هم داسې دی چې بیرته به بیا خپل ځای ته تاسې راځئ. د کومه سره چې تاسې شروع کړی دی پر هغه ځای به بیرته درېږئ. بیک سپیس زه کلیک کړم، دا ځای څه غلط سو، همداسې. وګورئ ټول موټر یې به دا ترتیب سره د چیش کوي سلیکټ کوي موږ ته. دا هم دغه بل ډول دی میګنیټیک لیزر ټول. په دې کې هم تاسې کولی شئ چې په دا درې سره سلیکشن ټولز کې تاسې کولی شئ که لیزو دی که پولیګونل دی دغه سر ته ورسوئ. لکه موږ په سلیکشن کې وویل چې مثلا یو ساده سلیکشن دی، بل جمع سلیکشن پر جمع کوو، سلیکشن ځینې منفي کوو، یا په یو خاص ساحه کې سلیکشن غواړو، نو دا ټول هم دلته تاسې کولی شئ. راتلونکي ویډیو کې به دوستانو پر کویک سلیکشن ټول او میجیک وین ټول او همدارنګه پر کراپ باندې کار وکړو. ستاسې له توجه نړۍ مننه. د خدای په امان.